شایسته هر کله مزیدار دی وشیرای شکر دی چې دګ دي تار پتار دی تو ښکلي ټوکړه په پاکستان کې ځلېدلې ټول د ارمان دي چا چې ټي وي کې لیدلې شکر دی په ټولو موسمونو باندې ښکلي اوړه دی که ژمی هر موسم دی پشمدار دی وشیرای شکر دی چې دګ دي تار پتار دی شکر دی پتا کې ښکلي ځنګلونه شته هر ځای کې چینه ده په هر کلي کې سیندونه شته جوړ کړي په کشو د ډېر کچا پکې روټونه شته نو په روټ د داروړې نه د سیدګۍ پورې پکار دی وشیرای شکر دی چې دګ دي تار پتار دی په ټوله وشیرۍ کې پنځه شپږ هائی سکولونه شته د سینکړو په تعداد کې پرامرۍ هسپتالونه شته هره یوه محله کې بې بها سهولتونه شته بس یو د سواتو کلی د تعلیم په مد کې خوار دی وشیرۍ شکر دی چې دګ دي تار پتار دی مونږ هره پاټۍ کې تقسیم شوي په اول کې یو جماعت علما جماعت اسلامي او که نیشنل کې یو څوک په مسلم لیگ تحریک انصاف او څوک پیپل کې یو بیا قوم او سواتو کلی پس شي ګناهګار دی وشیرۍ شکر دی چې دګ دي تار پتار دی مونږ قوم سواتي د وشیرۍ خدمتګاران یو مونږ د دې بالا د پاکې خاورې نوکران یو مونږ ورونه یو په څه خبره وران یو کشر مې بچی همزولی رور مشر مې پلار دی وشیرۍ شکر دی چې دګ دي تار پتار دی امریت پالم سمکوټ د ګورکوې او کډابر کیو الماس د تار پتار د کګړ کوړلې ګاسر کیو بیبي اول د انکار کردار وړه کاټن جبر کیو بس هر سوادي لایو आवाज او یو نشان پکار دی وشیرۍ شکر دی چې دګ دي تار پتار دی داسې سیاستدان دي په جنت کې بدین غاړي یو وار دې دوکه کړي بیا پنځه کاله بجاړي شپه ورځ متازده او پردي ورته ولاړي دلته دا دروغو د دوکو ګرم بازار دی وشیرۍ شکر دی چې دګ دي تار پتار دی زمونږ ناظمانو تاسو د مهرباني وکړئ خپل حق د سواتو ورکړئ تاسو دا یو قرباني وکړئ دې قوم ته تاسو څه ویل په هغې نظر ثاني وکړئ وعدې خپلې پوره کړئ چې ته یې کړی کوم اقرار دی وشیرۍ شکر دی چې دګ دي تار پتار دی والسلام دا ماشوم چې دی دا زه چې ټکه ټوکه کوم نو چېرته د هغې نه بیا څه زده کړي که څه کمی پیشۍ د هغې معذرت غواړم وایي دا زه باڼه درته لوګی کړم که چشمان درته لوګی کړم باڼه درته لوګی کړم که چشمان درته لوګی کړم د مانسیرې نه راغلو مېلمنو دا زه تنها پوره یم که ټول سواتیان درته لوګی کړم